سلامونه يارانو، که څه چې ناوخته دی، د شپې تقریبا 2 بجې دي، خو څوکم چې په سیاست کې دلچسپي اخلي لکه زما، نو هغه پوهیږي چې دا یو داسې نشه ده چې بنده بیا د نیمې شپې هم راویښه او ناسي دغه اپډیټس ته. د پاکستان په 341 کسه ایوان کې چې ممبرز دي 341، یعنی 341 341، په دې کې د وزیر اعظم دپاره په کار وي چې 172 کسان وسره وي. خو دا وخت وزیر اعظم عمران خان صاحب یا حکومتي جماعت چې کوم دی، نو میجورټي لاس کړې ده، ځکه چې او صرف 164 کسان پاتې دي، ولې چې MQM چې کوم دی، متحده قومي مومنټ، دا وخت په میډیا، په مین سټریم میډیا او په سوشل میډیا دا خبرونه په تیزۍ سره لکه د ځنګل د اور خواره دي چې هغوی د اپوزیشن سره اتحاد کړی دی او یو نتیجې ته رسیدلی دي، او لیکل پاتې دي قدرې، او دې نه علاوه پریس کانفرنس پاتې دی. نو چې څنګه دغه پریس کانفرنس وشي، نو د اپوزیشن د ارکانو تعداد به 177 شي، او د حکومت د ارکانو تعداد، یعنی د وزیر اعظم عمران خان صاحب چې کوم خلک ولاړ دی، د هغوی تعداد به 164، یعنی 164 شي. او دغسې دا د هغه کسانو نه علاوه کوم چې ډیسیډنټ دي، کوم چې منحرف ارکان دي، د کومو څه چې رشتې د نه کېدو خبرې روانې دي، د کوم د بچو دپاره چې د رشتو مسلې به هر حال شته، دا د هغې نه علاوه، یعنی د هغې نه علاوه د اپوزیشن کسان چې دي، نو هغه د وزیر اعظم دپاره پوره دي 177 دي، او په کار 172 دي. داسې بریښي چې راتلونکي هفته کې به نیکسټ نوی پرایم منسټر راځي پاکستان کې، او پرابلی لایکلی او غالب ګمان دا دی چې مسلم لیگ نواز ډلې شاباز شریف به بطور پرایم منسټر الیکټ کیږي په دې موجوده پارلیمان نه. داسې بریښي چې ډپټي پرایم منسټر امکان هم دی، او کېدای شي ډپټي پرایم منسټر چې کوم دی، نو هغه دویم غټ جماعت ته، یعنی د حکومت چې کوم راتلونکی حکومت دی، د هغې دویم غټ جماعت پاکستان پیپلز پارټۍ ته میلاو شي. داسې هم خبرونه دي چې ګنې مولانا فضل الرحمان چې کوم دی، نو هغه صدر پاکستان جوړېدو والا دی. وزیر داخله دپاره د رانا ثناءالله نوم اخیستی کیږي، او امکان دی چې پاکستان پیپلز پارټۍ ته د سپیکر عهده میلاو شي. او د دې نه علاوه دغه د سند په حکومت کې شراکت MQM ته، دغسې په بلوچستان کې باپ بلوچستان عوامي پارټي، هغې ته به هم شیر میلاویږي، یعنی وزارتونه، ښکاره وزارتونه، کی وزارتونه. دې نه علاوه د خیبر پښتونخوا نه عوامي نیشنل پارټۍ یو ووټ دی، هغه هم د اپوزیشن په پړله کې دی، نو عین ممکن ده چې هغې ته هم یو وزارت میلاو شي. دغسې د پاکستان چې کوم سیاست دی، نو هغه ګرم دی او تود دی، او دا وخت لوی اړې غړې دی په ملک، سیاسي اړې غړې دی، ادمي استحکام دی. خو زمونږ د ولس ودرېدل چې دي، دا همیشه د ولسواکۍ سره په کار دي، د ډیموکراسي سره په کار دي. په دغه کې د ټولو خلکو، د ټولو ولس، او د وطن، او دغسې د دنیا هم خیر دی. خدای دې هغه وکړي چې د عامو خلکو ورپکې خیر وي، د عامو خلکو ژوند ته پکې اسانۍ پیدا شي. که نه وي، نو د نظام یا د حکومت بدلېدل که د خلکو ته اسانۍ پیدا نه شي، نو د خلکو په ژوند باندې کوم مثبت اغېز نه پرې باسي. بهرحال د وخت را کول یو جهان مننه.